چا کړی دي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. مونږه منسته یو سړی راوستو، یو پیر مراوستو، یو تنظیم، یو جنډه منسته راوستي دا ما دا عمل وکړو، دا عمل کړی دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. اے خلقو څوک چې دا آمین نه وایي او رفع الیدین نه کوي دنه تپوسو کا وای داته ولې نه وی ولې نه کې پرب مې د قسم وی د جواب بدا نه وی چې دا محمد رسول الله نه دی کړي دی به وی احادیثو کې شتا خو زمونږ مذهب او مسلک کې نشتا. امام ابو حنیفه سے فرمایلی دی چې آمین په چپوائے رفع الیدین مکوي. اوس دې ځکه او خيار خلک سوچو کې ما چې عمل وکړو ما په حواله د چا ورکړه، تا چې عمل وکړو حواله په چا ورکړه. دا زمونږ تر امتیاز دی. که په دې هم یو سړی حق نشي پیژندی نو موږ سره بیا دویمه لار بله نشته. دا په هر عمل کې دا خو مې به طور مثال در کو مشهوره خبره ده، په هر خبره کې مونږ وایو قرآن واخلئ، احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم واخلئ. دا د حقانیت اولنی دلیل دی. دویمه خبره د حقانیت په معاشره کې زمون قوم، زمون خلقو، زمون رونو مسلمانانو دیو د یو مجتهد تابعداري په ځان لازم کړی ده او همیشه کوشش یې دا وي چې د بل مجتهد دلیل مات کی او خپل خبره که اعلی وي او که کمزوري وي خو هغه د دې د پاسه زمونږ د حقانیت دا دلیل دی چې مونږ د حق خبرې دپاره نه څوک برکه و نه څوک ښکته کو. مونږ دلیل ته ګورو. که دا دلیل امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره و هم زمونږ د سر تاج دی، که دا دلیل د امام شافعي رحمت الله علیه سره و هم زمونږ د سر تاج دی، که دا امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه سره و کدا امام مالک رحمت الله علیه سره هر چا سره چې د قرآن خبره ده، هر چا سره د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده، مونږ ته قابل احترام دی. مونږ شخصیت ته نه ګورو، مونږ دلیل ته ګورو او خلق دلیل ته نه ګوري شخصیت ته ګوري. دا غټ د حقانیت آفرق دی. او سیدنا آدم علیه السلام چې کله الله رب العالمین دنیا ته راولېږو یو خبره ورته فرمایله چې دنیا ته لاړې او ستاسو د ژوند تېرولو څه اصول دي. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تاسو دنیا ته لاړې خو که چېرته پیغام د هدایت زما له طرفه درغی نو د هدایت او د حقانیت اصول الله سبحانه وتعالی قرآن کې ذکر کوي. فمن تبع هدایا سوک چې د آسمانی پیغام تابعدار شو. زاد المسیر کې علامه ابن جوزی رحمت الله علیه وی فمن اتبع القرآن والسنه سوک چې د قرآن او د حدیث تابعدار شو الله فرمای فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون. د قیامت په ورځ به نو یروي او نه به غمجن وي. نو دا اصول الله آدم علیه السلام ته خولی دي تمام انسانیت د پاره چې اے خلقو قرآن پس روان شه، اے خلقو د وحی نبی پس روان شه. د قرآن او د آسمانی کتاب مقابله کې بل کتاب ما پیش کوا نو د محمد رسول الله علیه السلام د اطاعت مقابله کې بل شخصیت ما پیش کوا. څنګه چې دا یو شرک دی چې د الله مقابله کې ته یو پیر ته سجده وکړي، ته یو نبی او یو ولی ته سجده وکړي، دا د الله حق ضایع کول دي. دکه چې د محمد رسول الله علیه السلام په ځای باندې چې ته بل چا پس روان شي څنګه چې شرک د الله حق ضایع کول دي داسې د بل چا تابعداري د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د اطاعت حق ضایع کول دي. دویم ګوره د اهل الحدیث علماء د حقانیت درېمه غټه وجه دا ده چې کم ځای کې ګوره خلک به په سنتو باندې بد ګڼي، خلق با سنت باندې پابندې لګي او اهل الحدیث علما دین ننګ او غیرت د الله د پیغمبر په احادیث باندې کړي دي. که خلق ټول خلافي دی هیڅ چاته نه ګوري خو دی په احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې عمل کوي. کله کله خلاف، کله علاقه خلافه،
کله کور کې مور پلار خلاف، کله خاندان خلاف، مونږ دا ټول پرېږدو، خو مونږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنتو دا د حقانیت لوی دلیل دی. یو ملګری وی یو ځای ته لاړم، ویل ته ټول احناف عالمانو، ما زړه کې دا رالل چې دلته رفع الیدین نه کوم، زړه کې مې وي دا رالی، مې چې بس ټول احناف دي، خو چې څنګه مې نیت تړلی وي یو کس وي چې دلته به رفع الیدین باندې پابندي ده، وی ما وی چې ما خو په خپله نیت کړی خو اوس خبره د غیرت شوه، اول مې د معاشرې خیال ساتو، هغې کې مې څه نه وي، اوس چې تا غیرت راکو، وی زه وایم چې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دي، او زه ځان ته اهل الحدیث واما چې د دې جماعت مقابله کې او د دې کلي مقابله کې زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې تاسو خفه نه کم او زه نن غیرت ونه کم، بیا زه اهل الحدیث پسې شوم. وی په رفع الیدین سره مې مونځ وکړو، وی چې څنګه مې سلام جر باسو، وی کسانو چپل راغستې او زما د سر ته ونیولې، وی زه ټول مخ مې په وهلو سور شو، وی ما ووی چې دا بېعزتي راته قبول ده، خو د محمد رسول الله علیه وسلم سنت پرېښودل راته نه دي قبول. دا چې د حقانیت دلیل نشي نو بل دلیل د څه ته وایي؟ دا تر امتیاز دی زمونږ د اهل الحدیثو ملګرو د حقانیت. یو اولنې دلیل مو یاد دی، مونږ سړو ته نه ګورو، مونږ دلیل ته ګورو. مونږ سړو ته نه ګورو، مونږ دلیل ته ګورو. دویم تر امتیاز، خلق حق په سړو باندې پیژني، مونږ سړي په حق پیژنو. خلق قرآن او حدیث په سړو باندې پیژني، مونږ سړي په قرآن او حدیث پیژنو. دریم دلیل د حقانیت، خلق په دنیا غیرت کوي، خلق په ښځه او پټي او په جیداد غیرت کوي. اهل الحدیث عالمان او طالبان، د اهل الحدیث چړې ځوانان او بوډاګان دی غیرت په مال او په ډیران نه کوي، بلکې مونږ چې غیرت کوو په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کوو. څلورم د حقانیت دلیل دا دی چې خلکو یو امام او مجتهد راغستی دی او الله په دې گواه دی که په دې منبر اوس هغه تفصیل شروع کم نو وقت دومره گنجائش نه لري. الله گواه دی ځینې خلکو کتابونو کې دومره امام شافعي پسې لیکل کړي دي چې بس نوم به نه اخلو، هغې د مولاتوب په درجه کې هم نه دی پرېښی. مونږ وایو تاسو د شخصیاتو په وجه باندې سړی اخلی او پرېږدی، مونږ چې سړی اخلو پرېږدو نو د قرآن او د حدیث د وجې اخلو پرېږدو. د امام شافعي رحمت الله علیه خبرې زم پرېږدم او احناف وروڼه هم پرېږدي، ټولې خبرې هېڅوک نه اخلي، خو زه چې پرېږدم د احادیثو د رسول الله علیه السلام د وجې پرېږدم، ته چې پرېږدې د خپل امام د مخالفت د وجې پرېږدې. نو عرض مې دا کو چې قرآن او حدیث دا یو اصل منهجو چې په دې د خلکو حقانیت معلومیږي. پنځم زمونږ د حقانیت د قرآن او د حدیث د ملګرو د حقانیت پنځم دلیل دا دی چې معاشره کې ګوره اخلاق به د دوی اعلی اخلاق وي. خلق ہزار فتوی لگئی، خلق ہزار پروپیگنڈ کی، پر رب میں دی قسم ہوئی دا کم خلق چھ دا قرآن و دا حدیث خلاف لگیا دے، کل دا یو حدیث بے عزتی دا، کل دا بل حدیث بے عزتی دا، پر رب میں دی قسم ہوئی دا ہر چانا زیاد زمون دا زر درد دا دے چھ دا کم سڑے دا حدیث خلاف زیاد لگیا دے. مونگو یا رب العالمین دا ہر چانا زیاد دا دزلت دا قرآن و دا حدیث مین وردن نگا. او دا د حقانیت دلیل دی چې ستا په زړه کې به د خپل منهج دومره مینه او محبت وي که ستا مخالف تاله کنځلې کوي خو ته به وایې چې یار کمه کیمیا ما سره ده، کم دولت الله مال راکړی دی، الله دې دا زما د مقابل لم ورکړي. دا د حقانیت دلیل دی. تاسو په میله کې ګورئ کم سړي چې ټماټر اعلی وي یا ګوړه خرڅوي ګوړه اعلی وي، ډېر شوق سره چغه وایي که نه وایي چې تازه ټماټر دي، بهترین ټماټر دي. ولې هغه ته پته ده چې دا سودا ما راوړلې ده او ما ته پته ده چې دا صحیح سودا ده او قیمتي ده. نو هغه غواړي چې خلک دې امدا واخلي. ای خلکو مونږ سره قیمتي سودا ده، هغه سودا د یو تنظیم نه ده،
هغه سودا د یو جنډې نه ده، هغه د یو خاندان او د یو نسب نه ده، هغه د یو پیر او د فقیر او د مرید نه ده. هغه سودا دا ده چې ای سپینګیرو بوډاګانو، ای عوامو، ای نوجوانانو، ای تورسرو خویندو میندو، د هیچا په مخالفت مو نه تړو، خو د محمد رسول الله علیه السلام په اتباع مو تړو چې راشه زندګۍ صرف کې د قرآن خدمتو کې د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمتو کې. دا یو بېلالچه دعوت دی. قرآن او حدیث، اطیع الله و اطیع الرسول، دا دعوت دا زمونږ لالچ دی، دا زمونږ تمه ده چې خلک د دې منونکي شي. کله چې د قرآن او د حدیث منونکي شوې، بس دا د حقانیت اولنۍ پوړۍ ده. دا هغه اصل میوه ده چې ته یې بار بار تلاش کوې چې حق به ما ته کوم ځای میلاو شي. یو لوی عالم دی شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیه رحمت الله علیه، مجموع الفتاوی کې لیکي وایي که د چا اصول قرآن او حدیث نوي، د چا د ژوند تیرولو طریقه قرآن او احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوي، وایي که دله د نوح علیه السلام برابر عمر ورکي، خو دی به د حق سر معلوم نه کي. حق به معلومه علا چې ستا اصول دا شي قرآن او حدیث، قرآن او حدیث. ته د احادیثو دا مینه په دې زړه کې پیدا کا، ته د قرآن کریم دا مینه د زړه کې پیدا کا. د دین هره مسله چې راځي ته د عالم نم تپوس کې، نو عالم ته د یو تنظیم بد مه وایه، د هغه د پارټۍ او د هغه د فقه بد مه وایه، خو دا ورته ووایه چې مولوي صاحب مسله راله حل کا، خو د قرآن او د حدیث په رڼا کې. بس اغه مولا اغه عالم بتا ته اغه خبره کوي کومه خبره چې اهل الحديث عالمان کوي. که هر مکتب فکر عالم وي، خو چې پدې د مکلف کو چې ما ته هغه خبره وکړه چې هغه خبره قرآن کی، هغه خبره په احادیثو د رسول الله علیه السلام کی. ستا خپل تنظیمی اختلاف، ستا خپل جماعتي اختلاف، ستا یو امام د بل امام، هغه ستاسو مسله ده. ما ته مسله په قرآن حل کا، ما ته مسله د احادیثو د رسول الله علیه السلام پر رڼا کې حل کا. تا ته به هغه مسله کی کومه مسله چې اهل الحدیث عالمان په منبر او محراب کی. که هر مکتب فکر عالم وي، دا د دې دلیل دی ورونو چې زمونږ مقصود د چا بې عزتي نه ده، زمونږ مقصود چا سره جنگ نه دی، خو مقصود زمونږ دا دی چې قرآن او حدیث د رسول الله علیه السلام دا راوالو، په دې عمل شروع کو، په دې معاشره کې به یو امن راشي. دا اختلافات، دا نفرتونه، دا جنگونه، دا تعصبات، دا قوم پرسته، دا ډله بازی، دا بے حیائی، دا سود، دا کرپشن، دا زناکاری، دا د دروغو ماحول، دا به اله ختمیږي چې موږ تاسو قرآن او حدیث ته غاړه کیږو. او چې تر کوم قرآن او حدیث ته غاړه نه دی ښې، الله ګواه دی زموږ پریشانی به رس تر رزه زیاتیږي، رس تر رزه به زیاتیږي. دا یو ښکلی منهج دی د مسلمان زینت دی چې قرآن او حدیث، قرآن او حدیث. او ګوره وروڼو دومره پروفتن دور دی چې یو سړی نن مسلمانیږي او هغه حق له سوره رسي، ډېر غټ ټیم پې لګي. زموږ معاشره داسې جوړه ده چې قرآن او حدیث ته 1000 دیوالونه جوړ شوي دي. چې ته مسلمان شې نو 2 تقسیمه تعالی مخې ته پراته دي. عقیده کې به چا پس روانې، ماتوریدیانو پسې به که اشاعرو پسې به. دې اختلاف نه چې ته وځې ستا به ګیره او سر سپیني. بھائی فروع کې به امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پسې ځي، که امام شافعي صاحب پسې به ځي، که امام مالک رحمت الله علیه پسې، که امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه پسې. یاره چې زه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پسې شوم، ټیک ده چې بیا به متقدمینو رایې له ډېر افضلیت ورکوې، که د متاخرینو رایې له، په دې به هم ستا 10 کاله ژوند تېرېږي. بیا جی احناف کې هم ډېر قسمونه دي، دیوبندي او بریلیانو کې کم قسم سره به تعلق ساتي چې په دې ځان پوهه چې یاره دیوبندی شم که بریلی شم، په دې کې به هم بلا ټایم لګي. بیا که بریلی شي نو رضاخاني او که سیفي، په دې کې به بیا ستا د ژوند کافي حصه لګي. که دیوبندی شو نو حیاتي که مماتي، په دې کې به ډېر زیات ژوند لګي. که حیاتي نو سیاسي حیاتي، که غیر سیاسي حیاتي، په دې کې به بیا ډېر ژوند لګي. که مماتي نو الی آخره زور پسې. په دې 1000 دچکونه چې ته راوځې
او چرته په نصیب کې د قرآن او د حدیث نوم وو چرته یو اهل الحدیث ملنګ عالم درته دعوت درو رسو او په نصیب دی وو قرآن او حدیث دی په دیړو ورلو او توله دی وخړه او د مرګ نه مخکې دا جبه د قرآن او د حدیث په حق کې وچلوله ډېر لوی خوش قسمته به کني الله ګواه د جون به تیر شي په دې فرقه په دې تنظیم په دې جماعت په دې شیخې مریدې جون د خلکو تیریږي والله د قرآن او د حدیث منلو ته مسلمان پوه نشو تیار نشو مقور ته ملاو نشو دین اسلام دومره حالاتو ځپلی دی دین اسلام دومره نظریو ځپلی دی چې علن کې پکار دادا چې چا سر د قرآن غوند عظیم کتاب وي چا سر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث غوندا لوی ذخیره وي هغه قوم د بل چا محتاج کیدی شي نشي کېدی لیکن قوم نن حیران او پریشان دی لاره د حق د مسلمانانو نه ګډوډه شوې ده نو چاته چې الله د مسلک اهل الحدیث حقانیت نصیب کړی دی رب ته یو دوه رکعاته د ورځې په ځان لازم کو ګنه چې رب ته لږ جاړو چې ای ربا شکر ده چې دا مینه د قرآن او د حدیث دی راکړې ده اے رب شکر ده چې د قرآن او د حدیث منهج دی راکړی دی که قرآن او حدیث مې دین نه وی نن به د یو قبر او د یو زیارت دپه مې ښکلوله یو قبر ته به مې شال بدلو په یو قبر به مې شمې بلولې د یو درګاه منجاوري به مې کوله د قبر جاروګانې به مې په ځان وهلې د قبر مالګې به مې څټلې اے ربا ستا لوی احسان دی په ما باندې چې اهل الحدیث ته کړم دا سر مې نبی ته نه ټیټېږي دا سر مې ولی ته نه ټیټېږي دا سر مې بابا ته نه ټیټېږي دا سر مې اکابرو ته نه دی ټیټ دا سر مې مقابرو ته نه دی ټیټ دا سر که مې ټیټ دی او کته پروت یم یو الله ته پروت یم دا په دې وجه چې اهل الحدیث یم دویم که اهل الحدیث نه وی والله کله به د یو سړي په وجه دی هزارو ائمو ته بد وي د یو امام په مقابله کې به دی کله یو مجتهد راغورځو کله به دی بل راغورځو د خپل مذهب د حاوي کولو به دپاره به دی کله آیتونه وهل کله به دی روایتونه وهل کله به دی اصول جوړول په هغې به دی د احادیثو دشمني کوله کله به دی د قرآن دپاره رنګارنګ خبرې کولې الله اهل الحدیث کړې نه د قرآن دشمني کې نه د احادیثو د محمد مصطفی دشمنی کې او نه د ائمه مجتهدینو دشمنی کې ټول په خپلو مرتبو باندې دا حقانیت دی د اهل الحدیث د علماو نو عرض دا دی چې کومو ته الله دا مینه ورکړې ده اتفاق ساته اتحاد ساته رب ته وجاړې داسې منهج الله را کړی دی چې انشاءالله زوام که څوک د قرآن او د حدیث په عقیده باندې مړ شو چا د قرآن او د حدیث مطابق عملو زوام د ده سترګې پټېدل او رسول الله علیه السلام او رب العالمین سره ملاقات دا یو برابر دی نو الله ګواه دی په دې کې ماته شک نه ښکاري چې یو سړی د قرآن او د حدیث په منلو باندې جنت ته لاړ نشي بل داسې یو څیز ته چې په هغې سړی جنت ته لاړ شي دا لویه خبره ده نو چاته چې دا منهج نصیب شوی دی یو دوه رکاته د شکر په طور الله سبحانه وتعالی ته سجدې لګوئ الله ته یا الله شکر دی چې دا نیکه دا نیغه لار دی ښودلې ده اور څوک چې اهل الحدیث نه دی ای ورونو والله که موږ د چا دشمنۍ کولو اراده لرو په رب مې دې قسم وي ما هزار بیماری تیرې کړي دي د تقلید په بیمارو کې موږ بلا اپریشنونه کړي دي اے خلقو د قبر پرستی او د بدعات پرستی د دې ټولو بیمارو ډرافونه موږ ته ختلي دي په رب مې د قسم وي د دې بیمارۍ تکلیف ما ته معلوم دی کئی به دا نور خلق په تاسو باندې تانې والله زه په تاسو تانې نه لګوم خو هر بیمار علاج دپاره ګرځي اے زما بیمارانو وروڼو زموږ د تقلید پرستی د نجات دوایي مې معلومه کړې ده د قبر پرستی د اکابر پرستی د کتب پرستی د تنظیم پرستی نه د نجات دوایي ما ته ملاو شوې ده زه پې الله ښه کړم ای خلکو دا دوایي واخلئ هغه دوایي د قرآن او حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې دوایي ډېر ښه علاج کیږي والله د دې دوایي نه علاوه چې محمد رسول الله علیه السلام دې د ځان ډاکټر نه کو داسې ډاکټر ما ته نه دی معلوم چې زموږ د مرضونو علاج وکړي عرض دا دی د پیغمبر علیه السلام په اتباع باندې کلک شو یاد ساتئ اهل الحدیث
دا د هغې د حقانیت دلیل دی چې هغې تا ته دا نه وایي چې اهل الحدیث شه خو د امام ابو حنیفه صاحب به نه منې داسې چې ته ویلي دي اهل الحدیث شه خو د امام شافعي صاحب به نه منې اهل الحدیث شه خو د امام مالک امام احمد بن حنبل صاحب به نه منې دا ټول منه خو داسې ټایم کې مه منه چې د دې په منلو الله پاتې کېږي او رسول الله علیه السلام پاتې کېږي بس دا یو فرض وسر کوا نور د ټولو احترام کوا دا ټول ائمه الهدى دي دا د اسمان ستوري دي الله رب العالمین دې داغي درجات بلند کړي او موږ داغي د پاره دعا کوو خو عرض مې دا ده خلکو قرآن او حدیث د چا دشمنی ته نه تیاری دا د الله او د الله د رسول مینې ته تیاری قرآن او حدیث د نفرتونو ته نه جوړي فرقواریت ته نه جوړي قرآن او حدیث درته وایي دا اتفاقی اصول راواله کلی په دې اصول یو کا خاندان په قرآن او حدیث یو کا مور پلار ځان سره په قرآن او حدیث یو کا گاوند او محله ځان سره په قرآن او حدیث یو کا مشران او کشران ځان سره په قرآن او حدیث یو کا کلی علاقه علماء طلباء عوام خزي او نر دې ته د اتفاق دعوت ده چې اے قوم راشه په قرآن او حدیث باندې اتفاق وکړي یو امام ده ته به منی خو بل به نه منی بل به منی خو بل به نه منی یو تنظیم ده زه به منم خو ته به نه منی یو جنډه ده تا ته به خوښوي خو لالاجي ته به نه وي خوښه ای خلکو داسې شخصیت ته مرابلم چې په هغه شخصیت د تمام دنیا اتفاق دی هغه شخصیت دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د اتفاق اصول دي خلک وایي اهل الحدیث اختلاف جوړي دا شرپسند دي ای وروره شرپسند هغه سړی دی چې هغه داسې سړي پسې روانېږي چې څوک یې مني او څوک یې نه مني امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به ما او تا ومني خو شوافع منلو ته تیار دي مالکیان او حنابلې منلو ته تیار دي ستا جنډه به زه ومنم خو بل تنظیم والا دې جنډې منلو ته تیار دی نو چې ته داسې جنډه او داسې شخصیت منې چې څوک یې مني او څوک یې نه مني او زه هغه شخصیت منم چې هغه ټوله دنیا مني نو اختلاف ته جوړی که زه یې جوړم زوام قرآن او احادیث د نبی علیہ السلام عمر او پدی عملو کې دیگر چا اختلاف شته خود وین طور وسره د عمل وی چې قرآن او حدیث عمره خود سلور ائمون ورسره یو مجتهد عمره اوس دې مجتهد منل او نه منل تا تم پتر چې کفر او اسلام نه دی نو دا اختلافي سړی تارا منستا کو کمارا منستا کو نو اختلاف څوک جوړي دا د دې نه پته لګي زوم قرآن او حدیث پدې صحابه کرامو عمل کړی دی ما ته وښیه که د رسول الله علیه السلام نه بعد د رسول الله علیه السلام نه بغیر یو شخصیت داسې وي چې هغه ته د قرآن او د حدیث په تشریح کې قوم محتاج و نو ما ته وښیه تمام مجتهدین و احترام په خپل ځای خو پیش که ما ته تمام مجتهدین دې راجمع کا اولیاء الله دې راجمع کا تمام دنیا دې راجمع کا د ابوبکر صدیق مقام ته به دا ټول ورسي د ابوبکر صدیق وړوکی مقام دی لوی مقام دی منصوصي مقام لري که چرته د قرآن او د حدیث د تشریحاتو دپاره د یو سړي تعیین وي هغه تعیین به د ابوبکر وي هغه تعیین به د عمر وي هغه به د عثمان او د علي وي خو رسول الله علیه السلام چې وفات کیږي نو د یو سړي تعیین نه کوي محمد مصطفی اعلان کوي یا ایها الناس انی قد ترکت فیکم ما ان اعتصمتم به فلن تدلوا ابدا سنن الدارمی کی 41 نمبر روایت تے دا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وینا دا کہ دا اللہ پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حجت الوداع پا مقبان دے تمام صحابہ موجود دی تمام صحابہ مخاطب کرل ورد فرمائی یا ایوہ الناس اے خلقو انی قد ترکت فیکم ما ان اعتصمتم به فلن تدلوا ابدا کتاب اللہ و سنت نبیه صلی اللہ علیہ وسلم اے خلقو یو داسې اصول درته خیم یو داسې لاو قانون درته خیم که په هغه قانون باندې ان اعتصمتم به تاسو په کلکې منګولې ولګولې تاسو په عمل شروع کو فلن تدلوا ابدا محمد مصطفی گارنٹی ورکي چرې به ګمراه نشئ دې الفاظ ته سوچ کې اے اهل علمو اے طلباو
اے عوامو محمد مصطفی آخری جمله د کم امام په نوم سره ختمي د کم مجتهد په نوم سره ختمي د کم تنظیم او کمی پارټي او د کمی جنډې خبره کوي ووره هغه الفاظ داسې دي چې هغه الفاظ دادي کتاب الله هغه چې سړی په د ګمراهۍ نه بچ کیږي هغه سړی چې په هدایت ته رسي کتاب الله هغه د الله کتاب دی و سنت نبیه صلی الله علیه وسلم هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی اے خلق قرآن یاد کو اے قوم حدیث د محمد مصطفی یاد کو کده بل سړی منل وي د بل شخصیت منل وي بل چا پسې تلل وي بل چا ته لایک کول وي د بل چا خبره شیر کول وي محمد مصطفی با په خپل آخري خطبه کې فرمایلی نن د اهل الحدیث علماء د حقانیت اصل دلیل دا دی دی هغه خبره کوي کومه خبره چې د نن نه 1400 کاله مخکې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم 1 لاکھ نه زیات صحابه ته کړې ده چې کتاب الله و سنت نبیه صلی الله علیه وسلم اے خلق قرآن تراشه اے خلق احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تراشه دا دعوت انقلابی دی دې کې د انسانانو د هدایت اصول پراته دي په دې د ګمراهۍ نه بچ کېږو او حقانیت د مسلک وی دیتا چې داسې اصول راوړی چې هغه اصول الله او د الله رسول وضع کړي قرآن او حدیث الله او د الله رسول وضع کړي دي که نه دي وضع کړی اور مونږ د الله نه هر سحر او هر بیګا غواړو چې په مونږ د الله رحمتونه راشي دا ټول غواړو که نه غواړو د الله رحمتونه دې په موږ راوورېږي الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول د الله ومنئ د الله د رسول ومنئ لعلکم ترحمون د دې د وجه به الله په تاسو رحمتونه راولېږي قرآن او حدیث دا د حقانیت د اهل الحدیث د پاره یو قوي دلیل دی او زواما د دین لوی دلیل د دې د حقانیت نشتا چا سر د خپل تنظیم غم دی هر نمونه د منطق او د فلسفې تقویت او سهاره اخلي خو په خلکو خپل تنظیم خپل پارټي خپل جنډا خپل پیر خپل امام خپل مجتهد په خلکو منل غواړي د هغې دپاره مفتیانو او مولانو سره هغه حربي دي چې ته یې واورې ټک به حیران شي عقل به دې وخځي چې دا سړی د خپل پیر او د خپل مذهب د اوچتولو دپاره د حدیث مقابله څنګه کوي ته لږ د فیسبوک پاڼه وګوره ستا به عقل حیران شي هغه د خپل مسلک غم وړی دی د هر چا خپل غم وي د اهل الحدیث د حقانیت دلیل دا دی مونږ د پیر غم نه یو راغستی مونږ د فقیر غم نه یو راغستی مونږ د تنظیم او د جنډې غم نه یو راغستی مونږ غم د قرآن راغستی یو مونږ غم د احادیث او د رسول الله صلی الله علیه وسلم راغستی دا د حقانیت دپاره قوي دلیل دی او که نه دی آخري خبره کومه بس ټایم برابر دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تمام انسانانو ته دا اصول ورکړي دي چې د قرآن او د حدیث تابعدار شي سنن الدارمی کې 41 نمبر کې یو روایت راځي د جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده سندی بحث په دې ځای کې شته شیخ البانی سے په حاشیه د مشکات کې وی د تعدد طرق د وجنا دا حدیث سندن د حسن مرتبه ته رسیدلی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ناست او مجلس کې سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ راغه او ور سره په لاس کې تورات صفانی اور اتلو سره سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ فرمای هذه نسخه من التورات دا د تورات سره نسخې دی او داغه مطالعه شروع کړه چې کله دا مطالعه کول د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رنگ مبارک باندې ډیر د غصې آثار ښکار شو صحابه کرام د الله د پیغمبر په مزاج باندې پوهیدل او دومره په مینو د الله د پیغمبر د سنت مخالفت خو پرېږده د هغه په تندي کې 3 صحابه نه برداشت کوله نن موږ د هغه د سنت مقابله کوو د ډېر څه تمه کوو بهرحال چې وی کتل نو فورا سیدنا عمر ته وی سکلت کا سواکل پتا باندې د مور وجړیږي ما ترى ما بوجه رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله د پیغمبر مخ مبارک ته نه ګوري څنګه د غصې نه ډک دی سیدنا عمر چې وکتل پوه شو چې د پیغمبر علیه السلام غوندې شخصیت قرآن او حدیث دین ګرځولی دی
د تورات د مطالعې ماته کم ضرورت دی. نو پوه شو فوراً هغه صحیفه کېښوده او څه وایي اعوذ بالله من عذاب الله ومن غضب رسوله. زه پناه نیسم په الله سره د الله د غصې او د الله د پیغمبر د غصې نه زه پناه نیسم. او بیا اعلان کوي ټولو خلکو ته ای خلقو واورئ رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا. اے خلق واورئ رضیت بالله ربا عمر په دې رضا دی چې زما رب یو الله دی. وبالاسلام دینا او زه په دې هم د رب نه رضا یم چې زما دین چې کوم دی هغه اسلام دی. وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا او زما پیغمبر چې دی هغه یو سړی نه دی یو شخصیت نه دی بلکې زما ایمان چې پرې راوړی دی هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. دا خبرې وکړې پیغمبر علیه السلام ډېر هوښیار شخصیت و. پوه شو چې د ده شرع صدر وشو. ورته وویې دا تاریخي جمله ده ځان سره نوٹ کې وی لیکې سنن الدارمی روایت نمبر 41 د جابر رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی. مرتبه ده روایت درجه د حسن ده. او فرماید الله پیغمبر لو بدا لكم موسى. توجه شته تاسو آخری خبره ده توجه مشته. لو بدا لكم موسى اے زما امتیانو دا خو تورات د موسی علیہ السلام نه دی دا هغه کتاب دی چې الله په نازل کړی دی. دا تورات پرېږده که په خپله موسی علیہ السلام هم نن ژوندی وی ښکاره شوی وی فتبعتموه وترکتمونی او تاسو موسی علیہ السلام اتباع شروع کړی وه او زه مو پرېښې وې لضللتم. لا دا علما پې پوهېږي لام مفتوحه د تاکید تم صیغه د جمع راوړه دې کې ځان له یو تاکید پروت دي. لضللتم عن سواء السبیل تاسو به د مسلک حق نه تاسو به د نیغې لار نه وړېدلې به وې. لضللتم ای صحابو که تاسو زما صحابه وې بیا به هم ګمراه شوی وې. لضللتم عن سواء السبیل. تاسو وګورئ که چېرته زما مقابله کې موسی علیه السلام منلی وې. موسی علیه السلام نبی دی او که نه دی او زمونږ د ټولو دا ایمان دی که نه چې موسی علیه السلام د الله حق او سچ نبی دی. مونږ په ایمان راوړلی دی خو د الله د پیغمبر مقابله کې د سیدنا موسی علیه السلام اتباع هم الله مضموم ګڼي الله ته نه ده قبول. نو چې د محمد رسول الله په موجودګۍ کې د یو نبی نبوت نه چلیږي نو د یو مجتهد اجتهاد به څه چلیږي. د محمد رسول الله په موجودګۍ کې د یو نبی د نبوت منصوصی دلائل نه چلیږي نو د یو مجتهد اختلاف رائے به څه چلیږي. د یو مفتی مفتابهی قول به څه چلیږي. د یو مفتی فقه به څه چلیږي. دې د وجې نه محمد رسول الله اعلان وکړو لو کان موسی حیا کنن موسی علیه السلام ژوندی وي وادرک نبوتي او زما د نبوت په ژوند کې ما سره شریک شوی نو ای قومه لتبعنی سیدنا موسی بېشکه د الله پیغمبر دی خو زما د تابعدارۍ نه بغیر سیدنا موسی سره هم بله لار نه وه. کم نبوت کې چې موسی علیه السلام ته د بل چا تلل بند شي ما او تا به د چا پسې روانېدلو اجازت وشي. دا د دې دلیل د مسلک حق حقانیت د اهل الحدیث دا دی چې مونږ د چا پسې نه یو روان. ها که چا پسې روان یو هغه الله دی او د الله رسول صلی الله علیه وسلم دی. اے خلکو دا د امن پیغام دی. د چا لهجه به سخته وي دا پیغام به پې سخت لګي. د چا به مخالفین ډیر وي دا پیغام به په خلکو باندې بد لګي. دا د امن پیغام دی. چا سره جنگ مه کوه چا پسې تماچا او ټوپک مه راله د چا جنډه ښکته مه راغورځوه خو د الله او د الله د پیغمبر په حدیثو عمل شروع کا. ننګ پې وکړه غیرت پې وکړه. تا چې په الله غیرت وکړو تا چې د الله د پیغمبر په سنتو غیرت وکړو قسم دې زما او ستا به څه غیرتي د رب نه غیرتناک ذات بل نشته. الله به په تاسو دنیا هم راسمه کړي ستاسو مشکلات او زموږ مشکلات به هم الله حل کړي اختلافات به هم الله حل کړي په دې شرط چې موږ د قرآن او د حدیث تابعدار شو. الله رب العالمین دې موږ تاسو د قرآن او د حدیث تابعدار کړي.